دا غزل مطلع عرض ده د سړیتوب یې هما واړه برجلونه وران کړل د سړیتوب یې هما واړه برجلونه وران کړل د جنتونو خواهشونو جنتونه وران کړل د سړیتوب یې هما واړه برجلونه وران کړل د جنتونو خواهشونو جنتونه وران کړل او ما چې ژړل ما چې د خپل قاتل نامه اخیسته ما چې ژړل ما چې د خپل قاتل نامه اخیسته پردي خو څه زما خپلوانو په مخونه وران کړل پردي خو څه زما خپلوانو په مخونه وران کړل او که څه هم زړه مې پسې وران دی د کابل په شانې که څه هم زړه مې پسې وران دی د کابل په شانې خو بس د زړه نه مې د څو تنو نومونه وران کړل خو بس د زړه نه مې د څو تنو نومونه وران کړل او بې حسه دومره هم بې حسه زېږېدلی نه وې بې حسه دومره هم بې حسه زېږېدلی نه وې تا خو زما د مور د زنې نه خالونه وران کړل او شعر دی عجب طوفان دی صرف ونې یې ونه ویستلې عجب طوفان دی صرف ونې یې ونه ویستلې زما له سترګو یې سپېڅلي باورونه وران کړل زما له سترګو یې سپېڅلي باورونه وران کړل او بچیا تا د امتحان په غرونو نه خجاوم بچیا تا د امتحان په غرونو نه خجاوم واخله په ژوند مې هغه خپل وصیتونه وران کړل او آخري شعر دی کیسره ته به سور کافر وې خو تر مونږه ښه یې کیسره ته به سور کافر وې خو تر مونږه ښه یې نه د مزار وران کړی نه د جوماتونه وران کړل نه د مزار وران کړی نه د جوماتونه وران کړل وختونه تیر شي خو یادونه یې په زړه پاتې شي وختونه تیر شي خو یادونه یې په زړه پاتې شي چې بې ساروانه کاروان تیر شي پلونه څه پاتې شي او د وحدت لار ویښ ضمیري غواړي نور هېڅ نه غواړي د وحدت لار ویښ ضمیري غواړي نور هېڅ نه غواړي ویښ ځي په وړاندې چې اوده وي نو اوده پاتې شي او یو درې شعره دي د وخت په آینه کې احتساب هم دروغجن دی د وخت په آینه کې احتساب هم دروغجن دی زمونږ د ښوونځیو دا نصاب هم دروغجن دی او ناره د انقلاب چې خپل ورد د ګرځولې په وړاندې مو ولاړ دغه جناب هم دروغجن دی او زمونږ سره په شوي امتیاز چې مړاوی نه شو زمونږ سره په شوي امتیاز چې مړاوی نه شو په چمن کې مو ولاړ دغه ګلاب هم دروغجن دی او دا یو څو شعرونه دي قیصر صاحب دا جنګ که ډېر پردی و ځمکه خپله و ملګرو دا جنګ که ډېر پردی و ځمکه خپله و ملګرو زمونږ د ازمیښتونو قصه بله و ملګرو او د وخت د تنګ نظرو په پښو نه مړه کېدله د وخت د تنګ نظرو په پښو نه مړه کېدله زما د امیدونو ډیوه بله و ملګرو او په کلي د وحشت د سحرګرو سحر خورو په کلي د وحشت د سحرګرو سحر خورو دا نه چې برخه خواره دا ځله و ملګرو او یو شعر دی پکې په منځ د پیشوګانو کې د غوښې ویشانه وه په منځ د پیشوګانو کې د غوښې ویشانه وه په لاس کې د شادو د حساب تله و ملګرو ډېر په منځ د پیشوګانو کې د غوښې ویشانه وه په لاس کې د شادو د حساب تله و ملګرو